زبوره دا انور اطیر سے پدی دو شیرونو بلنه ور کوم چې عشق کې هوس زړل تسکین خون لطافت چې نوي عشق کې هوس زړل تسکین خون لطافت چې نوي دا لکه بے مالګی خوراک کې سلزت چې نوي او بوغس کینا کرک فریب حسد غرس تعصب بوغس کینا کرک فریب حسد غرس تعصب جون بشیرین شي د دې تور او اهمیت چې نوي تصدیق اقبال بابو سره دا غزل دی چې پکې مینا نشتا جون نشتا خمار نشتا چې پکې مینا نشتا جون نشتا خمار نشتا د دغه سترګو سره وس زما سره کار نشتا شیر وجوب غوړم زما په ګل وطن د وس پنو باران شوي دی زما په ګل وطن د وس پنو باران شوي دی زکه خوان وس په ګذر چینه چینار نشتا په هر یو کور کې د یوسف غوندې روري د دلته په هر یو کور کې د یوسف غوندې روري د دلته څوک دې دا نه وایي نستونی کې مار نشتا ډیر ښه ډیر ښه یو وایي یو وایي ډیر ښه په هر یو کور کې د یوسف غوندې روري د دلته څوک دې دا نه وایي نستونی کې مار نشتا هغه سړی مې د زړګي لګړنګونو پریوت هغه سړی مې د زړګي لګړنګونو پریوت موافقت د کردار او د گفتار نشتا ډیر ښه ډیر ښه زدا منما چې زما وطن په هر سشته دی زدا منما چې زما وطن په هر سشته دی خو تعجب دی چې وطن کې مې روزګار نشتا ډیر ښه زما د نن زلمه موبایل کې صدا سي بوخت دی زما د نن زلمه موبایل کې صدا سي بوخت دی چې د کتاب او د قلم سره کار نشتا ډیر ښه ډیر ښه چې د کتاب او د قلم سره کار نشتا او مختار از ده سیرا چې بابو چې نه مې در کوي در لنو سو کوم بابو چې نه مې در کوي در لنو سو بابو چې نه مې در کوي در لنو سو کوم زما په ژوند باندې زما هم صحیح دی ډیر ښه ډیر ښه